السلام علیکم ګرانو مینوالو. زه یم شاعر عمر خټک سوجنوال د پښتو ادبي ټولنې له اړخه ټولو پښتنو ورونو ته سلامونه. ملګرو، زموږ چې کوم پروګرام دی دا به مونږ د شاعرانو کلامونه، د شاعرانو شعرونه دا مونږ تاسو ته وړاندې کوو. زموږ د چینل نوم دی PAT، پښتو ادبي ټولنه اټک. نو ملګرو، د هغې د طرفه تاسو دا پروګرام وړاندې کوم. یو څو شعرونه د پښتو ژبې، چا چې عزت ته خپل زبان کړی دی، چا چې عزت ته خپل زبان کړی دی، بیا حکومت په جهان کړی دی. چا چې عزت ته خپل زبان کړی دی، بیا حکومت په جهان کړی دی. یا زه پښتون یم پښتو به وایم، یا زه پښتون یم پښتو به وایم، ما د پښتو هر ځای پہچان کړی دی. عمر خټک د خوشحال خان مسی دی، یا ځکه ننګ په افغان کړی دی. عمر خټک د خوشحال خان مسی دی، یا ځکه ننګ په افغان کړی دی. بیا بل شعر دی چې کامیابی هغه قوم چې کړي عزت ته خپلې ژبې، کامیابی هغه قوم چې کړي عزت ته خپلې ژبې، او غر کېږي هغه قوم چې کړي نفرت ته خپلې ژبې. کامیابی هغه قوم چې کړي عزت ته خپلې ژبې، او غر کېږي هغه قوم چې کړي نفرت ته خپلې ژبې. بیا یو بل شعر دی یوسو کته ده چې نورې ژبې زده کول که لوی کمال دی، نورې ژبې زده کول که لوی کمال دی، خپله ژبه هېرول بې کمالي ده. نورې ژبې زده کول که لوی کمال دی، خپله ژبه هېرول بې کمالي ده. ته چې نورې ژبې وایې دا پښتو دې کړله هېره، ته چې نورې ژبې وایې دا پښتو دې کړله هېره. دا کمال خو نه دی خانه، بې کمالي ده دستا ډېره. دا کمال خو نه دی خانه، بې کمالي ده دستا ډېره. ته دا نورې ژبې پرېږده، دا پښتو که را برسېره. ته دا نورې ژبې پرېږده، دا پښتو که را برسېره. زه غزل د پښتو وایم، رانه کښېنې ټول چاپېره. زه غزل د پښتو وایم، رانه کښېنې ټول چاپېره، رانه کښېنې ټول چاپېره. یو بله کته ده چې راپېغه خلکه چاته بدبختي شي، چې راپېغه خلکه چاته بدبختي شي، که کري تخم د ګلو نو ازغي شي. چې راپېغه خلکه چاته بدبختي شي، که کري تخم د ګلو نو ازغي شي. تل به جاړي په ژړا عمر خټکه، چې خرابه د چا عشق زندګي شي. تل به جاړي په ژړا عمر خټکه، چې خرابه د چا عشق زندګي شي. څنګه صبر به بوراشي د سرو ګلو، څنګه صبر به بوراشي د سرو ګلو. ته چې ماته وایې زړګی صبر که د ښکلو، ته چې ماته وایې زړګی صبر که د ښکلو. چې د ښکلی یار کوو عمر خټکه، چې د ښکلی یار کوو عمر خټکه، اوس ګرځېږه لیونۍ کلو په کلو. چې د ښکلی یار کوو عمر خټکه، اوس ګرځېږه لیونۍ کلو په کلو.